کله مشه وخت مو بخیر رنگ تر کو شخاله در ته هر کله او بخیر علی وای پاکستان کرکټ ټیم فاست بالر نسیم شاه په پاکستان سوپر لیگ کې د کرکټ ګلادیټرز نه د لارې جوړ کولو فیصله کړی ده او اوس لاد دغه دي چې پېښور زلمی جاین کړي خو بل طرف ته اسلام آباد یونایټیډ هم دلچسپی شته چې هغه نسیم شاه خپل ټیم ته راولي خو د نسیم شاه خپل چې کومه دلچسپی ده هغه د پېښور زلمی سره ده په ټول باندې به خبرې اترې کوو نور هم دوه درې تبدیلیانې شوې دي پاکستان کرکټ ټیم کې نو په هغه به هم خبرې کوو ویډیو راسره پوره وګورئ ښه جی خبرې اترې روانې دي چې نسیم شاه په پاکستان سوپر لیگ کې د کرکټ ګلادیټرز ته خیر باد ویلی دی او پېښور زلمی هغې جاین کوي د هغه خپله دلچسپي چې کومه ده نو هغه پېښور زلمی کې ده چې هغه راشي د بابر اعظم په قیادت کې پېښور زلمی هغه جاین کړي بل طرف ته اسلام آباد یونایټیډ هم دلچسپي شته دی نو موږ به لږ راشو د نسیم شاه په ریکارډ باندې به خبرې اترې وکړو چېره نسیم شاه په 2019 کې کرکټ ګلادیټرز هغه جاین کړله او په یو میچ کې نسیم شاه د ګلادیټرز دپاره 15 وکټې اخیستې وې ډېر بهترین په یو میچ کې 15 وکټې نسیم شاه هغه ترلاسه کړې وې په 29 میچونو کې نسیم شاه 26 وکټې ده اغست وی ډیر بهترین او ډیر زیات په پام کې نو ځکه اوس کوشش ته چیرې اسلام آباد یونایټیډ چې موږ والو پېښور زلمی و چیرې موږ سره راشي خو د نسیم شاه چې کوم خپل دلچسپی ده نو هغه په پېښور زلمی کې نه او دا هغه دا کوشش ده چیرې د بابر اعظم په قیادت کې پېښور زلمی تراشي او دا هغه سره جاین وکړي بل طرف ته جاوید افریدی هم یو ټویټ کړی و کله چې بابر اعظم د کپتانۍ نه لړک شو او شاهین شاه پرې د ټی ټوینټي دپاره او یو شان شان مسعود د ټیسټ دپاره هغه کپتان مقرر شو نو جاوید افریدی کوم چې د پېښور زلمی مالک دی هغه یو ټویټ کړی و چې نو ون کین ریپلیس بابر اعظم مطلب دا چې بابر اعظم په ځای باندې بل څوک راشي نو هغه د بابر اعظم ځای نشي نیولی هغه واضح یو میسج دی چېره مطلب دا دی چې بابر اعظم به پېښور زلمی کې او هغه قیادت کې به یې نشي بدلېدلی نورې خبرې هم په دې هغه باندې روانې دي ملتان سلطان کې هم تبدیلیانې کېږي ځکه چې محمد رضوان د کپتانۍ نه کېدای شي چې دا بدل کړی شو دغه په ځای باندې شان مسعود راشي کپتان جوړ شي د ملتان سلطان او پاکستان کرکټ ټیم به څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویل باقي دغه تبدیلیانې وشو چېره بابر اعظم د کپتانۍ لرې کړی شو دغه په ځای باندې یو شهنشاه اپریل ټی ټوینټي کپتان جوړ کړی شو او شان مسعود دغه د ټیسټ کپتان جوړ کړی شو نور هم تاسو یاد ساتي چې پاکستان کرکټ ټیم کې نور هم ډېرې غټې غټې تبدیلیانې به وشي په یو څو ورځو کې هغه به درته هم ویم چې څه دي تاسو راته خپله رایه هم راکړئ ستاسو په پاکستان سوپر لیگ ټیم کې چې څومره ټیمونه دي پاکستان ستاسو کم یو فیورټ ټیم دی او بیا پاکستان ستاسو کم یو لوبغاړی پلیئر دا ستاسو فیورټ دی خپل رائے راته ضرور په کمنټس کې راولې کړئ ډېر زیاته مننه چې زما د ویډیو لپاره وخت وېستو وم کتل ډېر مننه